سلام و وقتتان بخیر با گفتگوی ویژه من با آقای محمد اکرم اخپلواک نماینده خاص رئیس جمهور در امور سیاسی و همچنان رئیس کمیسیون تطبیق موافقتنامه نامه سال با عزب اسلامی خوش آمدید آقای اخپلواک سپاسگزار از اینکه وقت گذاشتین قرار بود به پیشواز از آمدن حکمتیار یک تعداد از زندانیان این حزب بالاخره از زندانهای افغانستان در همین زودی ها آزاد شوند ولی هنوز نشدند چرا؟ تشکر مننه د هيسب اسلامي سره د موافقت نامې د تطبیق مختلف بندونه دي او د دې موافقت نامې زیاتره برخه یا تطبیکيږي او یا د تطبیق په حال کې دي مهمتر هم د زندانانو پرخه ده, زندانان ده. په دیاړو باندې کمیسون د لوئی سر انواري ترمره شیلاند په جدیت باندې کار کړی دا او خپلشكيد اسلامي حساب د هيئات څخه کمیسون تاسو پرل شوې دا په هري باندې په دقت سره کار شوی دا څلور سو او اتاته د بندیانو نمونه راکړې دي تر اوسه پوری کمیسون د ټولو بندیانو دوسی پیدا کړې دي لدی څخه یو سره 16 درسو سی په بګرام کې وی یو سره 1500 پورې په پرچړخه کې دي او نور د افغانستان په نورو ولایتو کې په محبسونو کې دي چې هرات، قندهار او ننګرهار کې زیاتره دي تر اوسه پورې 206 غاتیا بنديان دسي په دقت باندې څیړل شو دي ځکه چې د بنديان موضوع اساسي موضوع ده او په دې کې چې د کیګي چې د موافقت نامې مطابق بنديان خوش شي اول قتل کیږي باندې په کوم جرم نیول شويده د طالبانو نوملړ توګه جدا کیږي د مواد مخدره او نوملړ توګه جدا کیږي د احتیاط نوملړ توګه کیږي حق عبدو جربي مسله جدا کیږي هغه باندې چې دو سه چې حقوقي په سیاسي جرم او د معتقم موافقت نامې ده اصل سره برابر وي هغه قتل کیږي تر اوسه پر هغه قتل شويدي او اخري نوملړې ام نشور ته هم روان شويب ده ان شاء الله په نجدي راتونک کیبه من عبدل ملانی یو ته تات پنځه نوشه دقیق 520 خبرته د حقوقي د خلاصون په اړوند باندې اغنی هي پروسه تکمیل کو ان شاء الله د پروسه په اړوند ضرورتونه کی نه هي او که خپلواک یانه یو اټمینون میټینګ کې ځندون یوه طالب په نوم حزب اسلامی راه نخوا روان شو یو شی باید وضاحت ورکشي اوس هم د حزب اسلامی یو ځیټی د جنگی د طالبانو ترناملاندي جنگي جنگي دل خو اوس هم دنی کمانډان نشته چې د طالبانو ترناملاندي باندیان هم چې سویل یو تعداد هغه د حزب اسلامی باندیان د طالبانو ترناملاندي پدې باندې د افغانستان د ملي امنیت ادارې په دقت باندې کار کوي چې د هر باندې هویت په با مکمل ډول باندې وکتل شي دغه پاس تاریخ ته یو شی چې ډیر وازې د افغانستان کې هیڅ کلیو کور کې حتی په منځ کې کې د یو تنظیم خلق د بل تنظیم نه وازيدې البته معلوم نشته د وی کورونی کېم ک یو څوک بل تنظیم کیو هغه ټول خلق ته معلوم ده نو په دې اړوند باندې په دغه پروزه حتمن دي وي چې دغه بندان خوشی کیږي دا په با فقط په اسلامي پر متعلقه باندې نه وي او د اسلامي نه بغیر هیڅ ډول باندې نه وي او مونږ کولای شو چې مطبوعات هم په دې اړوند باندې خپل تحقیق وکړي هر بند چې مونږ خلاصو ماتول مطلب تواي چې ري بيد وګوري چې کله د شوي مسؤلیت بیا د کمیسون او زمنګ د مشترک کمیسون په غاړه او قایق خپل ورک عارفه شینیدم چې اقای, آقای حکمت یار بعض خاصه یو شخصي از حکومت افغانستان داشته و شخص رئیس جمهور موافقت نکرد باو درست است ده کامله درست نه ده جناب حکمت یار سبب تر سوپور هیڅ دول شخصي تقاضا وي حقوقته تر سو دي حکومت نه لیکري ټول د قزوی د افغانستان د خلکو د ولس او د صوباتو د سولې لپاره دي او ملي غوښتندې کوم شخصي او د تنظیم په حق له هغه وایي چې حزب اسلامی سوله ترقله ده او خپلوا حزب په سیاسي پروسه کې فعال وړاندلري هغه حکمت یار چه زمانه په کابل مې زمنګ لوخور ته آمادگی نیول شوې ده د تعزيراتو مسله راښوېده په مربوطکګي اغه د حزب اسلامی په مشرتابه پورې چی څو وخت مشخص پلان او تاریخ منټټا کیږي دغه پلان تاریخ ده ده او تاریخ په نظر کې نیولو سره د افغانستان د امنیت شورا به پدې باندې کار کوي او په دې باندې د ټول سیاسيونو سره جهادي رهبرانو سره موږ هم خبرې کوو چې دغه دراتګ لپاره هغه څه چې لازم تدابیر نیسو ټول خلک په طریق خبر وي نو دا کله چې موږ تې نه حی پلان درا کړ ان شاء الله تاسو ته به شریک کړم او که خپلواک یو باسه چې خېله مطرح میشه آقای حکمت یار اين عامساله کجا بوده د پښتنو کټاسو د اسلامي له دوستانو څخه وکي ډیر واضح جواب پیدا کی کسي استان کې بل اخر کمیسیون موافقت نه توافق با اسلامي ر در رس شتین بشتر ميدانین از هله اوزای سیاسی با حزب اسلامي طرح پوری منګه معلومات د اسلامي له دوستانو معلومات لرو دای په افغانستان کې پیلن موجود ده د چې چی په خواشیر ته هغه دروست معلومات به د غون سره په طریق ځي چې موافقت نامه شورو سوي ده او د زمي لمد محترم مشر چې د نه هدايتونه دي غو دوستان او د نه پېشتندنه مشترک کمیسون ته او هغه ځيني خاتون د جلاتماب جمهوریت سره غل دي په پلان په فو د افغانستان کې موجود شما به باور لرستان کاخه یک متیار در پاکستان وزیر اعظم آیسار بود آیسای بوده و حالا مآیسای فکر میکنه زمانش رسیده که رهبر حزب اسلامی بیاي با داخل نظام شه تبصره شما در این مورد چی است اول باید من کوشش وکم کو. چې ټول افغانان سولترا دعوت کو او پلو ویلاس افغانان پنور چا پر ونه تړو بل اخر من ضرورت لروم چې د تاریخ جبري یادو شرایط او د وخت حالات او یاد رسانو سره د مقابله په وخت کې ټول ما جهادي رهبرانو مشران او کمانډانان په پاکستان کې طبي خبره د چالتو په تاثیراتو مګر نن چې د سولې پروسه تر به کیږي کوشش کوم دوي چې هر څوک د هر چا پر تړلو نن ورته افغانستان کې د یو افغان پتوګه شرایط مسائل سي او راسي ز فکرن کوم چې ا ترګندون چې تاسو کړی پختنه دغه د حکمت یار سره په اړوند باندې سټو کیره د افغانستانیو جهادي معذب مشر د جهاد په کلونو کې مبارزه کړیده یو سیاسي شخصیت او سم ځمن ارزو هیلو تقاضا د افغانستان خلکو همدارتري چې د افغانستان په صوبات او ولسوالۍ کې خپل رول ادا کړي او که خپل دغه واخبره گزارشای به نشر رسیت کئ آقای حکمت یار د شفاخونه د تورکیا بستري از شما ان خبر را تحقیق کردین دروست است ریلوچ من خبرلرو معلومات کړی د وقته نه درې. چیرې روسیا مخالفه خارجکردنه نومو اقای حکمتیا راز لستوسیا بود. روسی مطلقاً مخالفت نه کړې د تعزیرات مسله داسې ده چې په حقيکه د پینزو دایمي همادو او د پینز له موقټي د شورا امنیت غړو حقوقي کله چې تعزیرات رافکېږي خپل سوالونه لري خپل پختنې لري. او <سؤال> هغه اندیکنی چې ور سره موجوده دی او هغه دی یو حق ده هغه اندیکنی د افغانستان اسلامي جمهوریت سره شریکه کړی وی د افغانستان اسلامي جمهوریت دی غوي اندیکنو په اړوند باندې توزیات او کافی معلومات دوی ته ورکړل چې دی غوي د قناعت وړ و ګرځیدل او خپل هغه اندیکنی رافشولو اقتامات وکړي جامعه مدنی و مردم افغانستان نگران دیدگاه های افراتی و طالبگونه آقای اکمتیار هستند گزارش ها چیست؟ آیا تغییر در دیدگاه آقای اکمتیار مبنی بر واقعیت های امروزی افغانستان آمدن؟ سیاستتون و شرایط تغییر کبی. افغانستان در شپیت و کلیزو افغانستان در اوی ملسیزی افغانستان در اوی ملسیزی او اوز نوی ملسیزی در دیر فرق کرده افغانستان الحمدلله افغانستان پرستوي پنځه لو سکالو کې د ديموکراسي وړ د دي بيان ازادي د خلکو عامه پوهاوي رسېدل ده او د پدې دلالت کوي چې زمونږ سیاسيون زمونږ مختلف مشران د دغو شرایطو سرتزان عیار او برابر کړئ ده زه مطمئنم چې حکومتيار سې د افغانان د خلکو ځکه څوک چې سیاست کوي د ولسماره لپاره سیاست کوي او هغه څه چې د ولسم اقښتني د رول لپاره خپل سیاست نه ایروي مطلقاً په دړونبه کومه سنځنه وي ځینی شانداسي دي چې هغه باید واځي وي یو ځمن ملي او اسلامي ارزښتونه دي چې هغه د هر افغان مکلفیت ته چې حقوقی تجبنه وي د روي پاللو کې او د روي نه لفاو کې کله حکومتيار سې وي او کله تاسو یو اقدام کوي خرافګانځه من خپل اسلامي مليارد ځکتونه چې زمنګ د اول خط مسله ده پیګه په ټول ولړ اوقای خپلواک شما را به عنوان مغز متفکر میانجیګری بین اوقای حکومتیار و رئیس جمهورغنی ميداننن هله کلانترین نگراني چې شما درین پروسه داشتین چی بود بل شک چې اول خو د دې پروسه کې د حکومت د رکل دي خلکو وندلره لیدا تنازما مسولیت نه و زما نور درنه مشران پام د کې دخل د دی, دی پروسی د مذاکرات او مشرتوب د جنابيات مرسه په غاړو چې غیر پرمحبو تبي خبره ده چې لومله شي په افغانستان کې د دې مذاکرات او د هر ډول مذاکرات لپاره مهم ده هغه اعتماد ده هغه باور ده او هغه اراده ده یو شي چې ټولونه مهمو د افغانستان د جلات ماف جمهور رئیس اراده د سولې لپاره او دغه تاهوت سولته تا او دغه ځمنځه سولته د دې سبب شو چې جناب حکمت یار سره په همدې باندې مطمئن شو چې ولسمشر او د ولسمشر ټیم او د افغانستان اسلامي جمهوریت حکومت په ټوله کې او د افغانستان خلک سول ته جنډه همدغه باورمن دي چې جناب حکمت یار سره هم په دې اړوند باندې یو لوی تاریخی بریالتراوله او تاریخی فیصله وکړه چې لوی قربانی ورکړه چې منګيستایو او د هغه همدا قربانی دي د سبب شول چی سخت شیبي سختي پښتني مشکل شرایط اسانه شول تبي خبره ده چې په مذاکراتو کې دوه ډوخه وي مختلف ډول پښتني لري او به خو سند افغانستان په شایسته کې چې دا داسې اصول ومني چې هغه د ټول ولسم لپاره د قبولوي یو یو ډول مامله ده چې هغه موقتي حل لري یو صلح ده چې د دې ولسم لپاره واځي وي د جناب حکیمت یار او د اسلامي سره د افغانستان د حکومت صلح د ټول ملت لپاره واځي او د ټول ملت اکټنوهه حصہول پټه ماموله نه ول همدې خاطر هم سخت شي به اسانه شول تر سو پورې چې ځکه ملي مرافی او د مملکاته اولیاګاتي ټولته مهمه وي ام دغه دلیل وچی اغه هدف چې ټولته مهم او ټول ورته ورسید او که خپلواک د هر ډیشتر از 3 سال گذشته رئیس جمهور غنی رابطه خوب با رهبران جهادي د افغانستان نه داشته و رهبران هم به نو دل خوش از رئیس جمهور غنی نندارن فکر میکنین که رابطه رئیس جمهور غنی و آقای حکمت یار متفاوتر بشه اول خود جهادي رهبرانو سره د حکومت رابطه کاملا حسنه نیکده هیڅ ډول ستونځ په دې کې نشته او د شې بهتر کې کو هر افغان حق لري چې په خپل حکومت باندې چې د انتخاب کړی دا او د دې د رائے پوښتنه باندې راغلی دا نقد د اسلامي فرایده بهبود له فرایده او غستونزي چې بیا غ پروخانه کې د هر افغان حق ده په دې معنی نه ور کې چې دا اختلاف د نظام سره ده اختلاف د جمهور سره ده په دې دوه کالو کې ډیره غونډې په ار کې د جهادي مشرانو سره لوی غونډې وړي غونډې او د مشورې یو پال پا سیستم موجود ده چې په ریښتول جهادي مشرانو ونه داخلي برخه اخلي, برخ اخلي. چې دا یو درست کار ده او من جهادي رهبرانو ته د کډر پسرلګورو د افغانستان افتخارات دي د جناب حکومتيار سره هم کار کول ستونزمن نه دي لومړنیش چغکه کې دی باندې دا چې اعتماد زا زده او باورمندې ده او مشخص اهداف دي چې غوې ته د ټول افغاناني خلکو دي زه په دې مطمئنم چې د جراتماب جمهور رئیس او د جناب حکومتيار ترمنصب ډیر حسنه او ډیر کارنده او مؤثره وبټویچ ترسو پوری د سولې په پروسه کې او د څه بحث پرواسته لکه نور هم ګمو نه ګلندې واخلو بحث د غمو نیروه ایز په اسلامي با دولت افغانستان یو بحث خیل مهم است کی ضمانت میکره کی نیروها برαι آینده ثبات سیاسی افغانستان بس خطر ساز نه میشن دوشه بعد وجوداکو متاسفه نه من په 2013 2012 کال کې د ډیډیار پروسه یا د ملکي سازي پروسه شروع کړه هدف پیغو وه چې همدا و چې به لاخره زمون امنیتی ملي نهادونه په کوډریګي نور ضرورت ته تنست چې مختلف تنظیمو نه مختلف خلک خپل شخصی ګروپونه او یا ملشی او یا وسله وال ګروپونه ولري تر دېر حده پرغه پروسه تطبیق شولا شو مګر موثر تطبیق نشولا هغه وسله چ کار وره ټول نشولا وس هم د جناب حکومتيار سره هم د پروصله ټولنه مهمه ده د پروصله ټولنه د دقیق او اساسي پروصده من په دې باندې په دقیق باندې کار کوم او اول اغلیستونه چې د حزب اسلامي وسلوال ګروپونه څنګه په جنکیو د حقوق تشخیص کیږي دوهم غیر وسلوال ګروپونه چې د دې د تشخیص کیږي بیا د ټکو وسلوال ګروپونه راتهک د ادغامي مجدد پروسه ته د امنيتي او دفاعي قوه او لیکوته د بده شپاپي پروسه نوي او زه مطمئنم چې دا پروسه به یو موثر ثابته وس هم په ځینو جوګ کې د اسلامي وسله وال ګروپونو د حکومت نه ملاتړ کوي او په ځینو جوګ کې موثر قدمونه اقصت دي مګر مونږ غواړو چې دا د حکومت د امنيتي او دفاعي لیکو کې د هیلي د قوانینو سره سم جذب شي هغه کسان چې غواړي د وطن خدمت وکړي او هغه کسان چې غواړي چا دي ژوند ته ورګړي خپل وسلي بو ورکوي نور به د ژوند کې دا پروسه به ان شاء الله قدم په قدمه تدبیکيږي ولوسوالي پولیسوالي ولایت په ولایت او تاسو ټول مطبع ته پدیاړون پجیران کوي چې هر ولایت کې هر ډول پيشرفت راځي موږ باګه ټول مطبع سره شریکو ول سره به شریکو چې ټول تري مطمئنه او که په وخت کليته تطبيق موافقتنامه بو حزب اسلامي بسیار مهمه اس او بحث مدغم شتون تشکيلات نظامي حزب اسلامي په دولت افغانستان د دې زميناتو حال کار صورت گرفته او یا شما از این بابت نگرانۍ درین مخکې با... میشه در طول عینن د نظامی تشکيلات د منحر هر... کول آه... پروسه ده آه... اوس پوربند کی کاملا آه... منتظر دي چې دغه لیستونه تکمیل شي د لیستونه زمنګ امنيتي او دفاعي قوتونو او څند ملي امنیت محترم ریاست اغه په دې خاطر باندې وګورئ چې په کوم ځای کې څومره قوت موجوده او دې قوت نس سره د ول کار اخستل شو یو څه چې ډیر وازیده ټول ګوندونه ټول حزبونه چې هغه سیاسي فعالیت کوي هغه بې نظمۍ تشکیلاتونه لري حزب اسلامي حمله د امر څخه مستثنیان ده مطلقاً به د دوی دراتک سره او د سیاسي فعالیت دلته شروع کیدو سره خپل ټول نظامی تشکیلات منحلوي او د یو قوي سیاسي ګوند په توګه خپل سیاسي فعالیتونه پرمخ کوي تو زه ترين موارد در صلح افغانستان د دیدار رئیس جمهور غنی با سران قطريست چه زمان دفتر قطر بسته میشه د قطر د دفتر په اړوند باندې زمون غوښتنه داده چې دغه دفتر د سولې د یو adres په توګه د طالبانو د یو سیاسي نمائندګي په توګه باندې تقریبا څلور پینځه کال څلور کال مخکې خلاص شوی وو او. اوس هم هدف ده چې دغه دفتر باید د دغه هدف لپاره کوي نو عملان د اقدام وشي او که دغه هدف لफार نه وي بي بیا د طالبانو داس یو حکارا دفتر چې هغه د ټول اصول او مقررات مخالفت وي نو ضرورت به نه بي. پا پا وي که د سولې پړوان پدې کې یو پرمختګ راځي د افغانستان حکومت پر تهرکل وي زمنګ تقاضا هم پدې اړوند باندې ډیره وازې ده چې د قطر د دفتر د قطر د هیواد نه موهيله ده, ده چې طالبانو ته هم د دفتر د سول دي او ادرس او د دي سياسي نمندګي په توګه ورکړل شوی وو وس هم د افغانستان د خلکو تقاضا ته د لکدي اسلامي سره چې بیلونه مذاکرات کم اپ شول دوی نموم هیله ده چې رسمي مذاکرات ته کوم مذاکرات نارضي د قطر د دفتر ایجاد هغه بیا د افغانستان د خلکو او د افغانستان د حکومت له لوري هیڅ ډول موثرت ندی خبرداوی چې بیا پیغالون باندې اقدام وشي دا خلالتҳои روسیه او چین بر پروسیس صلح افغانستان چی تاثیر گذاشته است؟ هغه څه مونږ وایو چې دا جنگ داخلي جنگ نه ده. جمهور پوار پو ور ور ویل دي، تیر حکومتونه هم پوار پو ور ور ویلی وو. چې دا جنگ زموږ داخلي جنگ نه ده بلکې افغانستان د جنگ قربانی ده. ځینې حوادونه دلته هم خپل اهداف وته د مختلفو لارو ځان رسوي. بل شک د چین او د ایران او روسنی روسنی اړیکاتات د طالبانو سره د نګارانی ورل دي او پیغیمانه د افغانستان حکومت اعتراض کړی دا او د ډیپلوماټیکو نورمنو په خلاف دي او د اصل په خلاف دي چې منګ د ترهګرۍ او تروریزم او افراطیت سره جنګیګو د هغې برنامه خلاف چې د سیمه هواډونه او د نړۍ هواډونه د افراطیت پرځنګیګي د هستوول غټن لري د دولتي روابط چې هغه په موثره توګه د افراطیت او ترهګرۍ پر خلاف باندې جنگی اقدامات وشي طالبان شاخه های متعدد شتند اگر ببینه مثلا عبت الله یک شاخه جداست طالب ملامنان یک شاخه جدا فرزند ملاومره هم یک شاخه جدا بلخره دولت افغانستان میخه با کوم گروه از این طالبها گفتگو کنه یا وشي چې لوئس سنزر چې موږ سره مخامخ یو هغه د طالبانو د رهبری سنزو مشکلات دي چې په دې اړوند باندې موږ یو موثر قدمونه نه دل لري چې غوډه پیسې ل وکي ترې غندزه چروا بیت اکثریت دوی دو چې وسې منګورو او غرابتی لري صلح ته تمایلات لري د چې په څډول باندې دا د پروسه وسې خغه بیل سوال ده او د افغانستان حکومت هم هغه طالبانو ته تا چې هغه صلح ته تمایلات لري یوه په بینالغه مذاکرات باندې یعقیده لري او د افغانستان ملی اسلامي اردوستون ته درنوي لري من غواړم هر کله وي دا چې هر ګروپ وي هر ډله وي او هر افراد وي د زموږه مکلفیت ته چې په دې اړوند بنګامونو واخل او هلمم دادا چې له قماندانې نیولې وتر یو مشر او تر مختلفو ډلګوي پوري چې دوی د حرکت لا بای کوي من غواړم تر تماسم باید وساتو او یوې سولته را دعوت پروسه سال 15 سال است که ادامه پیدا میکنه نه در حکومت گذشته و نه در حکومت کنونی نتیجه ملموس با طالبان داشته و طالبان هم ابزار سیاسی بودن بر پاکستان که بالاخره از اونها استفاده میکرده در گفتگو با پاکستان چه وقت باز میکنین که تا ای مشکل با پاکستان حل شود که که افغانستان حکومت لمنانه اقدام همده و که اغه جګړه چې مشکل ده په هغه کې چې د افغانستان پولیس تونزي التنغت دید او هغه دغه ټول افراطیت لري چې څخه روان ده او مرکزيتي حالت ده او په افغانستان کې اونیاवटी جګړه او په افغانستان کې د مداخله جګړه شروع کړه د دیغوی سره مستقیمه مذاکرات شروع کړل او د مذاکرات په دې منتجول چې چار جنبه منستراغه په دې نتيجه ورسدل چې د افغانستان حکومت خپل وختانيت او خپل برحق دی نړیتا دنیا ته ثابت کړ چې د افغانان کی د ټولو بربډوی او بدبختوی او ناامنوی ترڅرته پاکستان لاسته او ترڅو چې پاکستان د خپل خلاصونه خلی په افغانان کی سولو صحبت نشراط لای د منګ د نړیوالو ډیپلوماټیکو فشارونو په وجې باندې په تیر دوه دونیو مقالهونو کې په قوت باندې وټپانېدل همدره د جلاتمب جمهوریت افغانان د حکومت پالیسی وچی نن پاکستان په پا مکمل انزوا کې ده نن پاکستان په دنیا کې دی یو ترهګری هواط پټوګه چې ترهګری حمايکوي ترګری دل حمايکوي نوم اخیسل کیږي او کله حالت په همدې ډول روان وي زولست افغانستان ته اطمینان ورکوم چې ډیر جربه د نړیواله ټولنې لوخانه پاکستان هم دیو ترهګری په هواط پټوګه چې ترهګر حمايکوي را منستسي دی په قوت باندې کار اخستې ده پدې اړوند باندې زموږ اقدمات په جدیت باندې روان دي او اطمینان درکو چې بلاخره اغه نهایی پړاو تر رسیدلیو رښتینی تحولات په پاکستان کې هم د ډیر زیات په پاکستان د انزوا او د فشار لوجدي چې د یوختل چې په همدي انزوا نه ځنرو بس یو داسې وانه مود کې چې نه موږ هم د ترهګري کارونه برعکس داسې نه ده د ټولو پر سوت تر صدر دی ده او موږ په یقیني یو چې د دوو مستقله دولتونو په توګه باید مذاکرات ترسره او پدې کې درېمګړی دولتونه چې هغه چین او امریکا وي دوه لړ د دې تضمین وکي منګ پروستوي چې هم ورته وي چې هغه لیست چې دوی راکړي دا مهرباني دی وکي هغه لیست افغانستان حکومت ورته سپارکړي دا دوه لیستونه دي د نړیوال ټولنې قصند د امریکا د متحد ایالاتو ناتو چين د نورو هوادو په مخ کې وکتل شي او جونې له وکتل سي او د دې په ضد مبارزه مشترکانه وزارت د اغل خووسي چې څوک رم ده او څوک تره غري حماي کوي دغه ډیپلوماسي د افغانستان ډیره کامیاب ده ډیره نتیجه ورخړه ده د مطمئن چي د افغانستان د خلکو اغه ارزوه شي باید پاکستان او پاکستان سره خپل مشکل حل کوې یغي نتیجه تر رسیدلی داوند د تخولات کشورای دیګر در کنار انکه افغانستان متحدین بیرونیش را در غرب داره چقدر تاثیر میمنه روی جنجالهای کونی د افغانستان او اوزاره در داخل متشنج کرده بلشکه د افغانستان جیوپلیټیک موقعت یو حساس موقعت ارسه چی دلطماب جمهور رئیس په خپل بیانیو کې لري چې افغانستان باید د وسل نقطه سي د مختلف هوادو د ګټو د خندیتوب نقطه سي همداګ مسره د افغانستان د او پامدي توګه د افغانستان خارجي پالیسي آیارګي چې د افغانستان کې د مختلف هیوادو روابط ستراتیژیک روابط دی قیصره ډیپلوماټیک روابط باید د نور هیوادو په zarar نه وي بلکې د نور هیوادو سره هم پدې کېټ وي بلې شکه چې دنیا د یو بل سره تړلې ده او ټول روابط د یو بل سره raft لري افغانستان کوشش کوي چې د خپل موقعیت څخه داسې ګټه پورته کې چې هوادونه سره وصل کی او هغه تداخل د د اهداف او یا د مخ چې یو بل هواد سره لري دی یوې د د درېدل سبب شي او بلکې زه په دې متمنم چې به ترين هواد به دروسی او د امریکایی د نږدېوالي افغانستان وی یا د چین او د امریکایی د نږدېوالي افغانستان وی د افغانستان خارجي سیاست په ډیره فعالیت ده او ان شاء الله مو سر کاري مرکړې د تاسو زمن روابط په لومړي ځل باندې د مرکزی اسیا د هیوادونو سره د ازبکستان روستني سفر د دیغوی د بهرانو چار وزیر ونور د تاریخ کې په ډېر کم په ډېر ځات مو ده کې د لومړي ځل وو د ترکمنستان سره د تاجکستان سره دا هم داسې د دا پراخېږي هدف مومدار چې د غو روابط افغانستان د ټولو هوادولو لپاره د یو د وصل د نقطه پروتوګاستعمال. اقای خپلواک، بو سم یو څه می کوم. شما چې راوي نزدیک به اقای رئیس جمهور غنی هستین، طرز فکر رئیس جمهور د په واده تغییر نظام چیست؟ او په دې عقیده در جناب رئیس جمهور چی افغانستان ترسو چی قوي ملی نه هدونه چې هغه د افغانستان سبات تضمینوي رامنسته نشي د نظام تغییر د افغانستان د خلکو درد نه دوا کوي. افغانستان یو قوي واحد مرکزی نظام ته ضرورت لري چې دغه واحد قوي مرکزی نظام افغانستان له دغه پیرونو چلو شونو کرکچونو څخه رايسته لاسي به شکه هغه دغه چې د نظام دلته دوه شی باید تفکیک شي دني د دي نظام تغییر د ساختار په توګه وړي دني د دي نظام کې د اصلاحات اس لپاره چې اساسي قانون کې ذکر شوی دی هغه تطبیق کوړي ری جمهور په دې عقیده لري چې په مختلف برخو کې ولایتونه د اختیارات ورکړې سي محلات ته اختیارات ورکړې سي محلي حکومتداري ترڅو کوی نسي د افغانستان ستونزنه حقیقت چې د محلي حکومتداري قوت په ولسوالۍ کې د ترڅو چې ولسوالۍ کوی نسي ولسوالۍ په کوونه دريکي ولایت نشي کولای او مرکز نشي کولای بیا هم د جمهور د یو قوي مرکزی نظام طرفدار دي چې افغانان له پیلونو ستونزې خرو بس هله در بحث تعدیل قانون اساسي او تدویر لوی جرګه چی فکر میکره د لوی جرګې دایره دل د زموږ تعهدات دي او افغانان حق لري چې اساسي قانون لوی جرګې هر وخت د دا دا دایره دوغخته نه وکی او اساسي قانون اختیار ور کړی د هر افغان ته چې اساسي قانون کې د تعدیل وړاندې کوي دا صلاحيت بیا د اساسي قانون لوی جرګې د خلکو د چې کوم تعدیل معنی پسې ډول تعديلات راوړي د حکومت په صلاحيتو کې نه د اساسي قانون لوی جرګې صلاحيت د چې ډول راوړي مګر موږ مکلفیت لرو چې هغه تعهد مشکلې ده د اساسي قانون لوی جرګه د دایره کو او الته هرڅو کول شي چې خپل تعديلات د اساسي قانون د ماده مطابق ولاندي کې او پیغه باندې د اساسي قانوني محدود مطابق پیښله وشي چې ټول ملت یې قبول وړي او که خپل وک دمرود د توزیه شناسنامې های برقی واقعاً رئیس جمهور او اطرافین رئیس جمهور چه فکر میکنئ یو له مهم اهداف هم څرګنداده تذکیه الکترونیکی تذکري بزر ترزر شروع شي سی. هغه سیاسي ستونزي او ټکنیکی ستونزي او حقوقي ستونزي چې په دې برخه کې وي اکثریت حل شوي دي او الکترونیکی تذكيري د امنيت او د صوباتو لپاره مهمه دي خصوصا د انتخاباتو پروسه کې او د تمن معتقد یم ان شاء الله ریزال وشو دیدګاينه استه ک رئیس جمهور په جز از یګلقه خاصه خوښه په اطرافش از کس دیگر از زیاد حرف خوښه توجه نه میکنه و به ایش گوش نه میکنه شما یې تایید میکنید مطلقاً د تاسوقری چی رئیس جمهور مختلف کمیسنونو کې ایجاد کړي دي مختلف موضوعاتو لپاره او پیغې کې ټول اغاظي دخل وزیران او مسؤلین برخه لري او هر پیسې رچالتکیږي پیغې کمیسنونو کې یا په کابینه کې یا په امنه چورا کې پدې کیږي یعنی داس یو شی نه ست چې څوک دی وای چې په تنهایی رئیس جمهور دغه پیسې لکړي د بلکې د رئیس جمهور دغه ټول دیدار ټولوي او لږ نرسته د افغانستان د ملي ګټو او ملي مسلحتونو پرنائه کې پیښلي کوي چې هغه د ټولو لسب خير دی بونونه اخرین سوال اخی اقبلواک اخ ما می خوایم پوپرسوم که از اقای حکمت یار چگونه استقبال خاط چوت تر اوسه پوری دغه پروسه ندنی هې شوې من تا اغه ترها یو وړاندیز د اسلامي دوستانو لوخانه درغله کله چاغه ترها راسی پیږی کې به په امنت شورا کې د ملت مبرجو جمهوریت د دوستانو سره د سیاسي عذاب او جهادي مشان سره مشورات کوي من د اسلامي د مشر حکمتار سره یو با عزته مسؤونه را تکته انتظار به شو او د غیر کلیک او کوشش به وکړي د غیر ټول درنوي پدرسټو کوشي بسیار تشکر از شما اقای خپلواک و سپاسګزارم شما بیننده هو کې این گفتگو را سمونه دنبال کردن ته بعد خدا نگہدار